خیر دی کرام شاہ خیر اوسې غریب ګلا څنګه دې پیخو کړه کشر خان لزر روپی غواړي لزر روپی دسه د اجاره اجاره خو ما ملک صاحب لا ور کړی دا زه د ملک صاحب نه د شاه سوار خان خبرې کوم یو خبره ده پلار او زامن دی نو بیا د پلار جیداد د زامنوم وی ک پلار او زامن دی نو خپلو کې دی کینی حساب کتاب دیو کی اوه ما سره هیڅ نرسی ګوره شاه سوار خان د پلار سره نه د دیکان سره حساب کوي نو بیا د خان ته وایا چر نوکرانو په خوله نه را دی شي ما سره د خپل خبره وکي غریب ګلا کرامت شاه زما لاس خپی دی او زما یار دی او بیا تا دا خبره څنګه وکړه کشر خان زما خانان تاسو وی ستاسو نوکران نه جوړې زما خاورې په خېټه موړ کې غریب ګلا میں نه ستا په خاوره کوم خان خو ډوډۍ ډوډۍ خپل کور کړم زما په خاوره د پنجو په سر مګر زه غریب ګلا ګنی سر د لاندې برا پروزی ټول کله زمون خانی منی غریب ګلا تبه منی دیکلی زما خانی د زما او زما خانی ټول خلق منی کسینګ زرغون شاه دی کی شک نشته ملک صاحب چاغا شاه سوار خان سے شو کشر خان کرم چا سره خار ته تلی چاغا شاندار خان او شاهکار خان چرته تلی هغه ملک صاحب السلام عليكم ملک بابا وعليكم السلام چرته تللی وای ملک بابا مونږه د کلی پچا کر وتیو خلکو خپل خانی منله نو بیا هم په خلکو خپل خانی ومنله او کنه دې کلی کې داسې نر ځوان نه وینم ملک بابا چې زمون خانی ونه مني رښتیا شاهکاره هغه تحصیلدار ته سوال جواب وکړو کنه هاو ملک بابا شپاړسم تاریخ راو یاره چې هغه سارا بچی کالج ته تللی ده کنه راغلی
چې خاص رادیو کې جاوید چې ډیری نمبر واخلي چې ډیری نمبر واخلم متا ته څه فائدہ وا زما په ټول مرګرو ته سترګې چتی شي کلی خوار پڑک دهکانان دی دهکانان و انسانان می سایری که دهکانان انسانان شو نه ملکانان بیاس شو غیب پا کم کلاس کی حسابه ملکان که ده هر کلاس خلق ته خود دلتا مون طول پا یو کلاس کی سبق وای هم ده خو غم ده چه ده یونیورسیتی پا قانون کی ده خان و غریب ده پر حیث فرق نشت ده زکا چه ده علم حاصلولو حق د ټولو یو شان دی کوڅه ته یو شان یو تاله پکار دی چې په خپل گریوان کې هم وګوري زما گریوان کې تانه زما خپل دی د خانانو نه دی خو زمون ده خانان زمون په وړاندې تانه ستې تانه نشي ګرځېدي دا ځکه چې تر اوسه ستاسو لاس شان دی نیولې او نبی اونشي خپل حد کو سه بیبي حد کې زنا تا غونته غریبانانو سي زکه چې ملکانان یو خانان یو ټول دنیا ته مو خاني مني او تبه مني انډرستاند دا پدې سوچ د خان لور د کنا د ګډې رنا شخه به سر کی وي اوس پس کې کی جاوي دا خاني را باندې ونه منل دخل کولی لامبیا چې پاک شي کولی شي وای وای پستر کو کې می صابون لالو چپشا یا لکا تما دا گوڑی نا سم شخا ای داستا گوڑی دا لالا نزستا سی ہو ہو تو خود اما ورکوٹ شادا دے ورکوٹ غریب گل بچے وقار بر دو کالو چه موری اللہ تعالی واغستا تا تا خوبا یادی کنا دبا سمرا چڑا کولا سمرا زیل بیکو آو بابا دسر امونگا دیر سختی تیری کلی دی نا سختی خلق سنگا تیری یا چپ دخوا خور لدا اس خو میں بس جاوید تستر کی دی چخ پل تعلیم مکمل کی او یو لوی افسر تی جوشی السلام علیکم وعلیکم السلام یو خو زمون د کلی د خانانو سړی سه خزم را باندې خپل خانی خرڅی سه خیر خو دې کنه خیر نه دی لالا د ملک صاحب دوه سره کالج کې خلو والا ډېره کبر جنه ده غریب خو ورته ټیپر هم نښکاري ما خو ورته چل خو ښځه ذات دی چل خلق څنګه خیا چپ شا نه بچه پام کوا اغی جو مون خانان دی او بیا ستا پا لاس کی کتاب دے تا سر ادا خبر خوان نکی لاس کی می کتاب دے او پوگا سادر ہم گرزو
غریب ګل بچی دا به څه کیږي که وایې چې زه د ملک صاحب سره خبره وکړم نه بابا نه دا پلارو بچی د یوې ګارې خټه ده نن سار شاه سوار خان ما سره خوله والې وه نخله خلک څنګه وخي ها چپ سیګرټ نشه نه کومه ده مې ستا آواز او ستا خایس نشه نشه کوم مېم چې ټول عمر مې ستا دا خوږې خوږې سندرې او خوږې خوږې خبرې اورېدې زما نغمې ستا د پاره د خاندي ته خو زما د سر ګلې هم په دې خبرو خو دې ګټلې مه نغمې زړه مې غواړي چې ټول مال حال او ځان درته لوګېږم زما سر خو ته پکارې خاندي او زما ستا مسکا ستا خندا او ستا ادا پکار ده دا ټول ستا قربانې خاندي Ça va? Ça Police l'a passé de mal à des ou bassa. دا څو ته بوته وې زما کار څه دی ته پېښو پولیس څه پېښه مړه ته نورې خبرې دی وکې دا سر دل خورو زه دې ریړه کې پټېږم یو مخرو پسې ګرځو وسله هم وسره ده تا خو نه یې لیدلې نه صاحب زه خو نه یم خبر خزه بار روزا خطر ختم شوا ستا ډیر ډیر مهرباني زوانا د احسان به زه ستا ټول عمر هم هیر نه کوم دې کې د احسان څه خبره ده تا له ټوپک په زور خپل کار وخ کو خبره خلاصه معافي غواړم زوانا خو زه ډیر زیات مجبور وم ټوله دنیا په خپل خپل ځای مجبوره ده که تا دا کار وکړو نو څه چلو شو خیر زوانا زما نوم سی پوری دی او په غیره کې دی چې چا نه م تپوس وکړو سیده به دی زما ځای ته راورسئ ټیک ده ټیک ده په مخه دی ښه زوانا په مخه مې څنګه ښه د کور ټول لوښي مې مات کړو خوند نه کوي یار یو کوشش بولم وکړه دا نور ته داسې ببر ببر کړه مړه نو بیا ګوره اخر یار مې خفه کېږم در باندې ایا ښه شړنګي مشوره دې را کړې وه کنه نو پاره خصمونی خشرنگو باندې مې عمل وکړو نو خبرې پلار ته مروالم چې اوس مې د ملا ډوکې خوږي او کېدی چې ماته مې پرېدا مړه دومره دلته حوصله بیله زما وختان ډېره لویه تمه وه دا زه که نن د ښځې خاوند یم دا د ډېرو غویمو نه پس دې مقام ته رارسېدلی یم زما خو یار یې که نه خفه کېږم در باندې یار زه پکې نور نه یم ښه او دا څه ده یار ځان کې همت پیدا کړه
مور پلار تا پسترو کی سترگ واچوا داستا حق دے یا دگول پشان زوانی دی اسی خوری ریشوا زما خو یاری کنا ہپا کی گم در باندے ٹک دے یار خو زپا کی نور نیم گوراو لگا پا دیشو کنا جو خدا دی رانیو نی دا سنگے مون نی دا جو ما گولا ما خو پوی کا کنا سرائی ملا ویم دا چی سنگے مون نی دا خدا ما پوی کا نو دا سی وایا کنا خانی پخل کو مخر سب زما په خیال ستا خبرې په سایری باندې خیونه لګې دي پتا پتا خو ښه لګي کنه جاوید ډیر نه کله ته یو ځل بیا کمان او یس واقعي کمال خو بوز زکو چې کله ملک بابا لورسه شریفی دزوی داد رد ملک در خان در دل بیزتی کئی در تاکی سر بینی او پا کالج کی بس بکن ہوئی کھر سوک ملک بابا حکم کوا زو خویم چی دا غریبی تی بادی کو غریبی تی نم بادی کوئی اوہ بلا خانی پیو تمیز نشتا چپ شد تمیز بچیا گورے وقت سلا وہی Thank you.
ولی خان زما گناه سدا دا بده جاویدین تا پوسو کی هغه څه کړی دی خان په شاه سوار خان او په شاندارې ډزې کړی دی په خانانو ډزې کړی دی صرف ډزې نه کرامت ویشت یم دی دا خو شکر دی چې هغه معمولي زخمی دی دا ته څه وایې شاهکار خان جاوید جاوید داسې نشي کولی بکواس بند کا هلکو بوئ دی هغه شاړه کوټه کې بند کوي نور خبر خو ورسره ملک بابا کوي یا الله دا سو شو دا ولی وشو بابا مونږ چا د سویلی چپ چپ لوري چپ جړما دا به زمون په قسمت لیکلو بچ زمون په قسمت بابا هغه لالا مې چا خبر کو کنه غریب ګل خو خانانو بندیوان کړی دی بابا اوس پس کیږي دعا کو لوري سبا لا ملک صاحب غوښته یا الله زمون دا غریبانانو مال شي جاوید لالا پاغی دا چه ولی کولی ها کټه زمې نه وکړې شانو نو وی بيزه تا کولم نو سره دی ویلی وشتو بچان کې مړی کیږي نو خاص ډیر بده شو ستا جون ستا تعلیم ستا مستقبل هر څه تباہ او برباد شو برباد دي شي خو زه بچرند ملکانو خانی و نه منم دا دی خو کړ چې دل تراله خو چې څوک دنه خبر نشي خبر دي شي مرګ سم یو دل راځي ته مرګ خبرې مکا جاوید زما زړه ورانی دي خپه پدې مشانو چې زما د لاسه مطلار ته لالاته مې لویه لانجه جوړه شوه ته نه خپه کېږې جا دا پټکې زما خپل مرو د شریفیا دا پټکې والا کې مجیو کتا زما پسند وي سبا شریفې دې کاني او سبا پټکې ملک صاحب پرنانا واتے تل راغلے چھے خالی جولے میں انہیں لے گئے زمان پٹکی تا دلہ سا جولے دے زمان پا پختورا دیر شوے جی نا ملک صاحب نا ملک صاحب وارے دی پا کالج کے بیلان دے باندے راغلی ملک صاحب مغتو لوم ہرستا سو نمک پڑے لے دے زکا خونہ مکرام ہو خطی چھے پا کم تالی کی دے خوڑا ہم اگر کی دیو تو کل ملک صاحب زما زوی الگ دی پوی نشو اگر تا دانه دمارو مچه ده غر سر دغه روال خپل سر ماتو دی تم را پاسان اوٹا کزان مخلاصا و شریفیا ملک صاحب زهر سزا تا تیاری ما ستاسو پره او زما غارا خو ملک صاحب زما زامن مافت لور خو به د کور وي که نه شریفیا د هغې لپټه ماله راولېږه هله به دې معاف کړم زه پوهېږی شم ملک صاحب کرامت شاه زما په وفادار نوکرانو کې دی د ده دوا د حق په ما دی ستا لور زما د دې نوکر لایقه خو نه ده رات خبره می ده ملک صاحب زه غریب ضرور مکو بے غیرت نه ملک صاحب بے غیرت نه دا ټکه د کوم چیز د کړي بوډا اخر د پښتو په ملک او سم شاهکار خان په پښتو مې پوي کې زکور تلار شاه او د لور د واده تیاری شو کا تیرا خدا ملک صاحب تیرا خدا ملک صاحب زمان زمان ما شریف زدر پریدم که شریف بخبل کور تدرشی
ځان له ودونه کوي او یو تاسو یې چې تاسو سره زمانو غم نشته دی بس ځان پانسي کوم او ځان پانسي کوي خو خدای دې بخښو یا سړیا بهر نو ځان پانسي کوي سرونه خو دې بشکل بابا خو خور به مې پدار شي لور خو دا ورته سیس دی خو په دې طریقه نه خیر دی بچې دا دومره لویه خبره نه ده انا نو زمونږ په مخ ټوکري دي دا وړه خبره ده انا نو زمونږ عزت ته سپک کتلي دي دا وړه خبره ده پرېږده بابا چې نن چې تپوس وکم خدای دپاره لالا په کلار شه ما ته په دې رشته هېڅ اعتراض نشته دا څه وې ګورې دا ته څه وې زه ټیک ویم لالا زه ټیک ویم که په تاسو باندې قربان شم نو دا زما دپاره ډېره لویه خبره ده تاسو ټول ولې ژاړئ چې دا لاله شي بابا نو زه به لوبې چا سره کوم بس که بچې بس که ستاسو رضا نه دا کار به نه کېږي خیر دی ممبئی ته لا کلی پرېږدو د کلي پرېښودو نړوان دی به د ملکانو له دا تپوس کوم چې هغوی زما د خور لوبډې پورې خندا سنګ وکړه مه کوه دا خبرې جاویده زموږ خولې ډېرې وړې دي خوله به مې وړی شانو مالک جواب پہ کول شم زما دنیا مورا نہ جاویدا زخویم زخم پدی خبر کانے کیدا کانے پہ سنگ کیدم شانو بسرے لا تاغ خدی راخی تے کول سوال دا مالک پہ وخو با اور لگوم دا غدا وجود نہ بایو یا وتی کپر کوم دی انتقام لمبولی ونے کڑے جاویدا زما بالکل خیال نہ ساتی آ تے زما مینا شانو خدا پلار دے بیزت ہے تپوس کول زما فرض دی زستا په مینه فخر کوم جاویدا خدا را ته وایا چې ته به کیسا ملکان د ډمو تماشو لړی ارزی راځي ویم چې عمل ته وسری صاحب کتاب وکم د شریف ګل زوی او د غریب ګل رو جاوید ګل هله کا ګور ګون را مون شوی ګډونا نا ګورونا وایا ها ګورونا زه په پستا سو د خانه ټول محلو نسې زم زمون د خانه محلو ډیر مضبوط دي بس بزان له سر مار کی هم په دې سل پستا سو خانی تړ وړ کوم ځان ما خراب وا زمون د خانی ټول دنیا مری او ته مهرباني زه خالي نه منم نستا او نستا د پلا خو ستا کار خبر ختم کړی دا خور به زمون نو کارلا بس ورته وتی زما د خور روم په دې ناپاک ځای کې ماخلا ناپاک ځای کدا دې ناپاک دی نو بیا تاسو لږه دل تم تا په سر راغلې د ډمې کور کې ځکه وښنم چې ستا د پلا خانه پورې ټول دنیا باندې
نن پڑھوں بھی سر زما پوجر کی ماتا د دعا لاس پور تشو خدا لاس لکچ د دعا د پار نی بھی پور تشوے لکچ زما زما پ مخرا کلے شوی نن نن ٹول کلی ماتا پ مخ لاس رات کو داسی موہ مل بابا داسی مو آیا دکلی خلق دکلی خلق مال دعا ناراضی افسوس رات کئی خو ما تا پتا دا چه پزڑے کی ما پوری خنداگانی کئی زکا چه دا شریفی دہکان زوی دا ملک دلدار خان زوی ہو جلے دے او غم دا ڈم پکور کی دیر ضرب دکلی خلق د شریفی د خاندان وینی بلار کوسو کی تی وینی یا د کلی خلق تو خایا چت د ملک دلدار خان د خانه سر د ډګری وهلو انجام سی اوس خو دلته اوسیدل ډیر ګران دی د ملک صاحب زی مړ دی یا اللہ تم امدادوں کے غریب گل لالا خوم دیر وقت تیر کو آ اب جاوید پسے گھر جی خدای دے ذر راوالی چرا دے زین لکھ پیو باسو اس بچر تزوان
خلق کو نہیں مری وکاریا تاخو تاخو لا سلی دلی برو نزو دیزی نمخی لاکه غیر شروع کی زی چیزو دیا بار سرکو چتی لگه چتی مچ پوچا یا دکا ما خدا بابا کاز از گادی نیستا او واده وادم واده دا دوکا نا تما تا دوه کنا چتا تما مور و دولا نستانه و کری وا نو کری می نوا او پاتی می خدی دو گزاره می که دا ملگه مون سرم گزاره کوا کنا پلارا گزاره می که دا یا خدی دا دینی از دین خبری دیو دی یا دکا خواش دم خنامی کوری زان لابانگی خدابی پا من دی تو کوم کوری اخت وکا اخت نری اخت وکا اخت تو سری بسکی یا اللہ تو مجالک لکا اللہ والی تا خصم شرم دی نور خبر نیم فلارو پا شواروز که انو زدن تن نخز اخوارو ما گینی نو گینی نو سا گینی نو سا اوز با خبر شی گینی نو دا چه ما دمو کتار روڑی دی سکمه زان وشنما یا اللہ خیر را پیخ کی پتا جو دی بیاده واده پیدان ناستی تو دا پیدان آنه پاسو کنه پلاره و ایم تر ما خام پوری دل وقت در کوم دا ما خام نپس تا دارو ندی تا با دسکم او بیا با ما خام تا ثابت مکوا بچه دا جمعی مبالک او دست در ندی داری داری میموکی خود دودون خیرات بلد باتی کوم او نبیا سخیل دیده اسکم ها اسکم دا بوتت خوده کوا تو دادی پا ویخ که ناستی خواه دیره خدا پلاره دیگه کنه ویس کما نا ویس کما خواه یه سریا دیزوانی من خوب پرشیه دارو اسکل مایا دیگه خدی دا دادو وجد نکی ابدا از که مونگ بگو تا چو دیوی کنه اگه وجد نوی نو دی مست کدیوی تو پا جنت کم که پا دوزخ کم دوزخ که ستا ما دا جنت دا تو دیسا موسیقی
سره ډیر زیاتې شوې ده یار. مونږ ټول تا سره مرګري یو. بالکل بالکل. د ملک ټول خاندان والا په دې غرونو کې بندیوان کم هیڅ فکر نه کوي. زما خفګان اوس لکه چې زما د ژوند ملګری دی. په ویلو غمونه کمیږي، د زړه بوج سپکیږي. ما ته وایا چې ستا په زړه څه غم دی. جاوید له خفه یم یار. د کشر رور خبره کوي؟ او کلی کې یوازې دی، خانان ورته څه نقصان هم نه رسوي. که دې خوښه دلته در راوغواړم. دا خو به غټ کار وکړي یار، چې زما نه سترګو پړوان دي نو زما زړه هم پزړي. اشنا ته بې غمه اوسه، ډېر زر به ستا کشر ورور دلته تا سره وي. دا ډېره مهرباني یار، ډېره مهرباني. زما ټټر باندې یخ شوی و. تاسو د شریفي دهقان د ټول خاندان میراته کړې. ملک بابا، د دې دو زامنو بندوبست پیل ډېر زر وکړم. خو د ړومبي ګزار نه بچ شوی ښکار یا ډېر په ګرانو ګوتو له راځي. اوس په تاسو غریب ګل اور جاوید ډېر په چل ول کابو کوئ. همداسې به کېږي ملک بابا. علیکم ملک صاحب. بخیر انسپکٹر صاحب، بخیر. خدا چه میولی دی گنی نو ما خوی گنی ستا قانون یا مکمل دا شوی دی او یا مر شوی. قانون دا عوام مرسته او ملاتر سر جوان دیوی او نن زا هم دا غمرسته تا سو نگوارم. وایا ستا قانون زمان سغوای ریختیا او حقیقت سبر تاسو زوی قتل شوی او دا غي او دا وتا تاسو تر اوسه پورې په چانه دا کړی. انسپکټر صاحب، اوی دا وی د کمزور خلک کار دی او ملک دلدار خان لا دومره کمزور شوی نه دی چې د قانون په زور د خپل بدن واخلي. دا خو تاسو خونه کوي. ملک دلدار خان خپل یو کار دی، زه خپل ټولې فیصلې په دغه کار دا غریب ګل په کور چې کومه حمله شوې ده او کسان پکې مړه دي وایه دا چا کړی دي؟ غریب ګل د خپلې غریبۍ نه ډېر تنګ و. سو سو ځله زما د خانه منلو نه مې انکار کړی. اورېدلې مې دي چې هغه خپل پلار، کشر رور او خور په خپله وژلي دي. ښه ده ملک صاحب، ډېره ډېره مهرباني. مونږ به نن اوس لاړ شو. د الله په امان. لک بابا، د انسپکټر راځي راته ټیک نه ښکارې دي. د انسپکټر په خو بد زما خانه ته څه نقصان او تاوان رسېږي. انسپکټر د خپل د قانون په لاره مزل کوي، زه به د خپلې خانه په لاره روان یم. خپل وطن کې بے کوره بے در شو یار. منګه سونه بد نصیب یو. بد نصیب خو صرف زه ملالا چې د پلار د خور
او دا وقار آخری دیدن میں او نکڑو خوش نصیب ہوتے لالا چپک پل لاس خودے سنبھال کرل گنا او چا گئی تا گئی تا اگوی چکل مال حد تک زول تو سان را تا دیری آوازخ کاری دا اخوا دیخوا مڈی رو قتل خود تو تنوی دیر میو جل دیر میو جل خود چاہتا سلی را لکھا چاہ زان ترانی سے نکم تازکا تا غریبی دا پی غرورا مام نا ملک دلور نا پا کالج کی دیر ہو رہی دلی دی لالا زم دل تسل را غوختم زوم والتا ٹکوم نا جاویدہ نا تا خانہ غریبی پا جان کی ماں دیر سے بیلی لی دی اس تا بیلن نغوانم زم تا دخ پولیسی لیلان دی ساتر غوانم د انتقام کم اور چې ما پتن بدن بل دی دغه اور زر تر زر د دشمن په خونه لګو غواړم مانا نور څه ورنه کیږي تبا صبر کې ستا صبر زمون ګټه ده خو زما ګټه زما بدل دی د خانانو نه به بدل اخلو خدا مکے انتظار بکو اے گوری ٹکو جاویدہ تب از امن دا سرانہ بغیر یو قدم ام نا پور تک ہے کوئی شوی اشنا ستا پا مشورو می کارو کو خو خون می نشتا بیام یار دا ولی ہاں تا تا گورا ملاو کارتر گورا تب ویچ دو دنے پیم تخوان سڑے نے مڑا دا گورتی تاڑو سڑے نے دختے نے بخت استا دے پار ما سمر لوبی غاڑی پ پزان باندو کی او ہلا راتے جی سڑے نے لوبی غلطا دا مارا پار کل کازان دا پارا خزا تا غواڑی کزا غواڑم من گرا رے نے پور کو لڑیو اوم تو خرا تا وے کنا چ خزا او کا دا ما ہو یارے کنا ک پکے گم در باندے خن اوسو کما وای وای یار یو ګډ می فریاد کای وای وای ته لاسونه مارشه د سخ سخ وهلی زه خویم خدی چې وځه دې نو خبه کړیو دا د کاسه او چې پلا دو دي نه کو پدې شپې دی وان دا د پلا نه کدا کار کړی دی ته چې په خوا هغه ورځ ستا هیر شوی چې ګوتل نه به را سره منګیرو لو تا خیر داسې کار کوو ودی ما تا جمعه گل ویلیو وای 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 دی جمعه گل سره خوبا دادا زا پویشم موره قربان ریا یو پیاله دو گڑی سوچا پای خورا باندس کوا وای الواکل سوچا وڑی واچو پای پکی شامل کا وی دی خلیلہ سینا موت کا لالا جی ملک بابا ملک رحمان گل سره خبره کړی دا ګورو چې هغه جواب را لی کالج تا لب پخیال کالج تزا دشمن پٹ گزارو نکی زم د ملک دلدار خاندون او ستاسو خوری ملالا دا سی دشمنان با زمون دا خانه پا زور دیر زر زمون پا خوکی مردار پراتا دی جاوید کالج تا درزی کالج نو خروک دی لالا خوی او مرگری راتا بی چه شانو سر ملاقات تا پارا دا غیب کلی تزیرازی
شانو سوک دا سر من کالج کے سبق ہوئی دا کم کلی دا دا سمر کوٹ دا خوبیا ڈیرا خشوا سمر کوٹ کی بدے واری شانو جاویدی سر باخیری زل ملاوی گی زمان دا خانہ تندرو نبا دا غی پسرونو دا اجل پشکل کی را پروزی جمعہ گولا دا توری پلار در پس ڈیر پا غصہ کی را روان دے ولی ما سکڑی دی نور تیسا خبر نیم زان ورطا برابر کا ہاں؟ اتر اڑا تشزا زور سسکیم جنگو دوم لنی کده که نه نه دا پا دبانی توری الزام را گوله ری جاوید چیری ملاقات لو ملاقات لا
راته مانې ویل چې کلي ته مه راځه، به دې خوشحال یم چې یو ځای درسره مرم. ستا به خبر فرشتو آمین. صبر کو غریب ګل یار، صبر څنګه صبر وکم سیفوریا؟ دا غرم رضوان رانه تللی دی، دا ګل په شان نور مې توی شوی دی، نور صبر رانه نه کېږي. جاوید زمان ورو، د هغه د سر پور به زه خلاصوم، خو تیزي به ډېره نه کوې، د جاوید بدل به مخلو او خپله پښتو به هم په ځای کوو. ما په ټول وجود باندې اور بلیږي سیفوریا، اوس په دې اور دا باندې دلدار خان پټکی شي. څه مطلب؟ مطلب دا یا پریا دا ته په کومه لار روان شوې او دا څه دې راته وویې؟ هسې ښه ظالم پلار دی وره، ها په خپلې په کومه زمانه کې واده کړی دی او تا سره اخوا دیخوا کوي. همدغه خو سم جاړم کنه یار، انصاف پکې نشته، یو سره انصاف پکې نشته. ته راته چلو خیر څه وکړمه یار؟ څه به کوم اوس؟ ګرده سر وهلې بر وهلې، سر وهلې بر وهلې، ستا هم د ټوکو شم، ستا هم د خاندا شم، خاندا خاندا را پورې آو. توریا ودریګه مړا. څه دي یار څه دي؟ تا د پاره ماسره یو بل سکیم هم شته. سکریم کوم دی؟ سکریم نه سړیا، سکیم. وایه وایه. او که کامیاب شو کنه نو داسې کو سبا د میلمانه او بله ورځ ډولې. هغه څنګه وکړه دې خواکه نه مړا په ایمان منم دې ولا خوري. دنیا میں مجرم بولی سال یار کی مجرم نہیں ہم قانون دا شکے کی زپ جون باندے وستان جدا نشم زان قربان بکم دمین پا بازے کی زپ پختون پختو سلطان سوم با پوهېږم
قیمت دے ولاریم غریب کے مر خوشالیم خود مین بتو بن کرم مر خوشالیم خود مین بتو بن کرم اشکان زان سرد مین تل جذبے گرزوی رونا دلارے رات نسی تماچے گرزوی رونا دلارے رات نسی تماچے گرزوی دبد ماشان رون خور سرگی سے گرزوی رون دلارے رات نسی تماچے گرزوی رون دلارے رات نسی تماچے گرزوی گزارا نہ کی گی مال زہر روڑا زہر زہر دستا دشمنان اخری تو بے والی اخری ناوی ای زن موریدہ دیکھ دی چمچی بس کا بابا بس کا تم اسے ناروا کرے دنن پس من بیلی کو آو سنگا ناوی اسر بخوش حالا کنا دخشان زن کی لکترا خب پیدا کا بس ٹھیک دا خپل غم کوای او خپل غم بکو کسنگا خزی انسپیکٹر صاحب ستا قانون نہ د خپل لور د بازیابه خیرات نه غواړم و دوم را در ثویم که زما لور تلګ غونت نقصان مرسیدو نو تا تا او ستا د افسره ته ډیر غټ نقصان در ورسی ملک صاحب دموږه کوششونه جاری دي او ما د پاره غ کوششونه هیڅ حیثیت نه لري کوم چې سنه تاسو مونږ له لږ وخت خوراکي مونږ به د اصل مجرم پته لګو اصل مجرم غریب ګل دی او هغه په علاقه غیر کې دی اول ته دوی هیڅ نشي کولی ایس پی صاحب ته هغه د پولیټیکل سره خبره کړې ده ټیک ته ملک صاحب مونږ خپل کوششونه کوو کدا اوس په دنه مونږ لاړ شو کینې ډوډۍ وخورئ غریب پرنگ کے بدل نکو زمان غریب گل نی بڑے رچے رش سے پوریا دشا یار
تن تن تا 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 سچل دے مڑے ٹول سور دے رہا خراب کو وعدہ تا خوشحالی دی انور دا گٹی وٹی نی سور دے رہا خراب کو ولی خیر دی وینا وی سچل شوی دی ویم خشاک نشتا اور نشتا سبزی نشتا دی مالگا مسالہ چی چینی کور کی نشتا ہم دا بس کی گی سبا کی گی خو بس سر تن دے وہانو ولی دا بس ضرورم دا زما کار دی سو نو تاویل چی بیالی گونو تا تا جانو بیلی چی وعدہ سر دا ٹوئی لال جیم بی نا خدے گو د نکاح په وخت خو ماته دا خبره نه وکړه چې غوړي چني لرګي وخه وخه دی خو ماته ویل قبوله مې له قبوله کچره ماته دا ویلې وې چې دا کار دې ما به انکار کړ وای خدای دا بس کیږي زه خو غرق شوم ډوب شوم شور مکوا شور مکوا زم غرق شوم صبر وکړه ښا سچل کوم ښا سچل بابا او بیبي طبيعت سوال زاري مې نت کوم کنه چې مونږ بیا خپل کور کې ځان سره پریدي مړې او کاغه یو نه مالن نو بیا یو بل لارم ستا هغه سو دا چل بو کې چې ته خپل کار لاړ شي خپل کور ته کنه او زه خپل کور ته بی بی او بابا لاړ شم مړ په خېډه خو مړ یو کله څنګه سو سو پوه شي ستا د سر نه بخانه نشه په جوړو لپاره د هر څه ډیر ضروری دی ته د خانه خلاف زکی چې ته په خپل غریبی ته د خانه خلاف نه يم د ظلم خلاف يم د هغه نظام خلاف يم کم چې ستا څو غونټ جاګیرداران او خانان پیدا کوي نو په دې هر څه کې زما څه ګناه ده ستا د خانه غرور نشه خو زما کور روان کړی دی او ته وای ته وای چې زما څه ګناه ده ګوره پلیز زه ستا مینت کوم وعده درسره کوم چې بیا به داسې نه کوم خو اوس ما خپل کور ته پرېږده اوس هم دا خپل کور وګڼه خبره واوره پلیز خدای دپاره خبره واوره ای خدایه پلیز ستا شان دی ما ستا مخلوق ته ډېر سپک کتلی ما معاف کا پروردگارا ما معاف کا تو ملک بابا تا غریب گل غریب گل غریب گل سوئی وای چې دور بدر پریږدم خو په یو شرط مونږ به دا هغه مقابله کوو ملک بابا او خپله خور به دې واپس راولو هلو او زندہ باد ملک رحمان گل زندہ باد آو آو زه تیار یم بس صرف ستا د اجازت په انتظار وم ډیر ښه ډیر ښه د الله په امان ملکو مبارک هم شه ملک رحمان گل غاره کې خدا اس پا مغپا علاقہ غیر کی ہر قسم عملہ تڑ گئی نو بیا ہو پا غریب کل فوراً حملہ کل پکار دی دغا زمان خیال دے غریب کل چی دتومت و بدنامے کم طور لاس زمون پا مخون راہ کے دے غدا غپا بینو بین سائی امدا سے بکو ملک بابا امدا سے بکو دا غریب کل دساگان و مزے باوس
دیر سروش لی دی نو بیا ورزی زماز مرو دتلو تیاره شروع کئی او پا دشمن بانده لکه دا جلور پیوزی ملک دلدار زامن دلتا مونگ بسے حملے کولو لرا روان دی دا چا ہوئے؟ پا کلی گیا ران دوستان لرم اگوی دام ہوئے سی دلتا بو سر ملک رحمان گل مرستا کئی غریب گلا زخویم چی ننے و سر معلوم ہو ٹک دا مخورتا نیسو کہ ملک رحمان گل پوری رو نرسی ان باور سرا پا کلو میدان بزیگو نن بیا با پوری خاندی زما خانه پوری خاندی زه تاسو پوری خاندو ستاسو غریبه پوری خاندو سرک شی اوزا
څنګه زما زما خانم په غریب ګل عمر راو کنا؟ بس کا ملک بابا بس کا، کتا خپل عمل بدل نکو او د غریب عزت دی خپل عزتونه ګڼلو. ملک بابا هغه ورځ لرې نه ده چې ستا د خونه په اسمان به هر غریب توکي. ملک بابا هم تا مونږ ته ویلي چې غریب بډو انسان نه دی، غریب ته انسان ویل د خانه توهین دی. هم ستا په دې خبرو دوه خاندان تباه او برباد شو. پرېږده د خانه قانون ملک بابا، نن د خپلې خانه په دنګو دنګو دیوالونو کې یوازې پاتې شو. نن ستاسو د ټولو په خوله کې د غریب ګل چې مخه مخې کوي، د غریب ګل زما د خانه غرور او تکبر تاسو په دې ټکو نشئ ماتولی، نشئ ماتولی. زه خادم او خان به یم، زه خان یم او خان به یم، زه خادم، زه خادم، زخانم. ما پختو پورا شوا، راځه تا خپل کور ته بوزم. کم کور نه چې تازه په زور راوستې، زه هغې کور ته نه ځم. په زور مې راوستې وې او په درناوي دې بوزم. څه چې ته درناوي وې، زما په خیال هغه سپکاوی وې. زه منم چې ستا راوسته یو سپک عمل و، خو ما سره بله لار نه وه. زه مجبور وم. زما راوسته ستا مجبوري ده، خو اوس خپل کور ته نه تلل زما مجبوري ده. نن ستا خبرې څه ډېرې بدلې بدلې ښکاري. دا هم ستا برکت دی، ستا د غریبۍ برکت دی. څه مطلب؟ مطلب دا چې زما تربیت او پرورش د خانې په داسې ماحول کې شوې دی چېرته چې خودسری فخر ګڼل کېږي. د غریب عزت پورې ټوکې کول او خندل یو مشغله وي، چېرته چې د غریب دهقان خلاف د کرکې او د نفرت اور کرل کېږي. او بلخوا هم دا غریب دهقان د ځمکې د سینې نه زموږ غوندې خانان دپاره رزق روباسي. په لوګي وي خو د بل خېټې مړولو دپاره شپه ورځ محنت کوي. زما غریب دهقان ته سلام دی. زه نن ډېر خوشحاله یم سایرې چې ستا د سر نه د خانې نشه کوزه شوه. او زه هم په دې پوه شوم چې د مینې نشه د هرې نشې نه زوروره ده. مینه؟ کوم زړونه چې په زور نه خپلېږي هغه په مینه خپلېدی شي، خو که څوک کوشش وکړي. الله پاک د ستا په زړه کې د مینې دا جذبې آبادې او ودانې ساتي. اوس راځه چې ځو، ستا پلار ستا د مینې په تنده کې جل وهلې ناست دی. زما پلار چې په کومو محلونو نازېدو، اوس دې هم په هغه محلونو کې یوازې لکه د لیونو چغې سوري وهي. زه به دلته اوسېږم تاسو ټولو سره. دلته به اوسېږې خو په یو شرط، چې غریب ته به سپک نه ګورې. وای زما توبه. نو بیا ووایه چې غریب زنده آباد. غریب زنده آباد.